لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى وإنك لعلى خلق عظيم صدق الله العظيم پرون تاسو ته ما د عربو د بازي قیولو په باره کښې خبره کړې وه. زما دا خیال دی چې هغه خبره نیمګړې پاتې شوې. هغه دا چې دې عربو کښې ښه او بد قیونه دواړه وو. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د هغې د دې ښو قیونو نه کوم کار واخېسته او د هغې هغه د بدو قیونو چې کوم اصلاح یې وکړه، دا د دنیا په تاریخ کښې د دې مثال نشته. یو داسې قوم چې هغه د سره نظم و ضبط نه پېژني، هغه د سره د چا خبره منل هغه ته عار او شرم ښکاري، یو منظم ژوند تېرول د سره هغه د صدونه واقف نه دی. سوونه نه زرګونه کاله شوي دي چې هغه د دې نه د سره واقف نه دی چې منظم ژوند څنګه یې، اجتماعیت څنګه یې، یو قانون او د حدودو پابندي څنګه یې، د چا خبره منل او د چا د خبرې د منلو دپاره یو قرباني ورکول، دې نه هغه واقف نه یي. داسې بیماران چې هغه داسې بیماران دي چې د هغې بیماري تقریبا د عامو خلکو په نظر لاعلاج یې، او یو سړی را شي او د هغې نه حکیمان او طبیبان جوړ کړي، معالجین دې جوړ کړي. دا خبره خو کېدای شي چې یو بیمار ښه شي، خو دا خبره چې بیمار دونه ښه شي چې هغه د نورو بیمارانو دپاره علاج جوړ شي، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم اعجاز دی. دا د نبی علیه الصلوة والسلام معجزه ده. دا د نبی علیه الصلوة والسلام په زمانه کښې چې د مدینه منوره کښې چې کله ازادي میلاو شوه، مکه معظمه کښې خو ازادي نه وه، مدینه منوره کښې ازادي میلاو شوه، او دا یو یو صحابي بیا د دې خبرې اهل او قابل و چې دا د ټولو دنیا امامت وکړي، او په سوونو نه د زرګونه په تعداد کښې، د یو لاک نه زیات تعداد کښې دومره لوی خلک په یو ځای کښې راجمع کېدل، دا د دې په دنیا انساني تاریخ کښې مثال نشته. دا څنګه وشوه؟ داسې په یو ځای کښې لکه په دې دغه کښې مونږ وایو په دې یونان کښې ډېر قابلان خلک وو، سقراط وو، بیا پسې افلاطون وو، بیا پسې ارسطو وو، بیا پکښې جالینوس وو، بیا پکښې فیثاغورس وو، څلور پنځه شپږ نومونه دي، او د ټولو دنیا پرې سترې ډړ کړی دی چې یونانیان داسې قابلان دي او داسې قابلان خلک پکښې را پیدا شي، هغه هم د یو پسې بل او په بل پسې بل را پیدا کېږي. د نبی علیه الصلوة والسلام خوا او شاته چې کوم خلک را جمع کېږي، هغه هر یو کس لوی وړوکی دیهاتي دی او که شهري دی، هغه یو یو تن د هغه نه داسې هیره جوړېږي چې هغه د ټولې دنیا دپاره نمونه جوړېږي. او همدغه یو کتاب وایي، همدغه یو پیغمبر تعلیمات زده کوي، څوک د ټولو نه د فوج د ټولو نه لوی فاتح جوړېږي، لوی جرنیل جوړېږي. نو تاسو تصور وکړئ، هغه حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه چې په جنګ احد کښې صحابو ته چې څومره تکلیف رسېدلی او د ده د لاسه رسېدلی، څنګه چې په کفر کښې داسې کلک وو چې د هغه موقع نه یې فایده واخېسته چې دا حضرت عبدالله بن جبیر رضی الله تعالی عنه هغه ملګري د هغه غونډۍ ته را کوش، او د عینې په هغه ګرم جنګ کښې د هغه موقع نه فایده واخېسته چې را شم چې دا مخل او د بل طرف نه راتاو شو. هم هغه سړی دی چې بیا د نبی علیه الصلوة والسلام سره ملګرتیا کوي، نو بیا هغه فتوحات کوي چې خلکو سره دا یره پیدا کېږي چې یره خلک به بیا په تاریخ کښې دا وایي چې دا اسلام چې دا دومره فتوحات کړي دی د خالد د وجې نه. تاسو حیران شئ، یا یو طرف ته دا خبره او یا یو طرف ته دا خبره، چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه بیا معسوله کوي چې سبا به خلک وایي چې دا اسلام دا دومره ملکونه فتح کړل، دا په اسلام کښې کمال نه و، دا په دې حضرت خالد کښې کمال و. هغه خالد رضی الله تعالی عنه، دا یو مثال مې تاسو ته ووایم. دا بې شمېره مثالونه خلک نه پوه، حضرت علي رضی الله تعالی عنه د نبی علیه الصلوة والسلام په مخ کښې پیدا شو، لوی شو، بلکې د نبی علیه الصلوة والسلام په کور کښې پیدا شو، لوی شو، پیدا شوی خو د حضرت ابو طالب په کور کښې دی. خو هغه چونکې غریب و، نو نبی علیه الصلوة والسلام د هغه سره د ملګرتیا دپاره وایي چې زه دا یو حضرت علي ما ته راکړه، دی به زه وساتم. او هغه علي رضی الله تعالی عنه هغسې فیصلې کوي چې یو فیصله یې کړې ده، نبی علیه الصلوة والسلام ورته په خپله حیران شوی دی، خندلې دي نبی علیه السلام چې دا دې د کوم دی نه زده کړه. اقضاهم علی
ټکور نه بهترین فیصله کوونکه اهمه فیصله کوونکه حضرت ابي رضي الله تعالی دا نن سبا د الله په تاریخ شو ګوري دی وی هر حضرت ابي رضي الله تعالی د حکومت کولو چل نه و دا د لوی الزام لګي په حضرت ابي رضي الله تعالی باندې اپ خپل وای زما سو خبره نه منه امرتكم امري بمنعرج الا ولا امر للمعصيه الا مضيع وزره خبره وكم سوق مننا ويبيع خلق ما توجد هذا المطلب الاول بالجنه كلها لا را خبر هذا يوزر شجاع وترويج اذا سنه جنه استابل الملك استابل زمانك اذا جبري مغير دير دي دار سبت كشي خراب يدو والدي ندا فقاض معناك اذا ابو بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما فزمانك غدا شنو حضرت علی و توری ابو بکر و عمر لما شوری مالا مالا کولی ما ولا ورکولی او مالا ستاسو من دخل اقرار بین شوری جو ستاسو من دخل بود خطاب کوم و خبری و تکوم اگر زمون من دخل بود خبری کولی خبر دار جی حضرت علی رضی اللہ عنہ نهو که جکم کمالات دا یوی و صحابی را اخلا حضرت سعد بن معاذ را اخلا حضرت ابو هریرہ رضی اللہ تعالی عنہ را اخلا یعنی یواز دا نه چې علی سره علم ډیرو هغې چې کومه قربانۍ ورکړې هغې کې چې کوم پوهه راغله او په یک وخت دومره بس زرګونه په تعداد کې دومره خلک نارینه او زنانه یو حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها په انتهایي کم عمر کې د نبی علیه صلات وسلام کور ته راغلی او بیا چې د هغې کوم علم دی نو هغه نبی علیه السلام په خپله فرمایي چې دو ګټه تین حصه علم ثلث علم دا د حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها نه زده کړي اونه پاره زمانہ کې خزر ته چا سره حیثیت ورکاو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د صحبت په وجه باندې خزر دومره لوی علم راغی او دومره جوړی خبرې وکړې د صحابه کرام ډېر زیات علم والو د سره معلومات ډېر زیات خو نو د خبرې ته تر رسیدل د خبرې من مقصد تر رسیدل دا علم دی علم ډېر خبرو ته نه وي ځکه له بعد شاګردان نو امتحان د پاره تاسو کومه زه ته وایم کنه عالمي نا پوئے کہ نا پوئے علم کا سرشتہ ہو یا علم کو مکرہ ہے نظام عالمی ہو یا نظام ستا معلومات دیر دی کہ مجھولات دیر یعنی اگر خبر دیر دی جتے پہ پوئے گی کہ اگر خبر دیر جتے پہ نہ پوئے گی وہ یار اگر دیر دی جتے پہ نہ پوئے گی نو میں چاہا پہ دیر دی آتے بیا وہاں سڑے عالم نہیں شکے بیا وہاں جاہل شکے بیا تا عالم ولی ہوئے دا میں بلو تو مفتیان کے حقوص ہو آگئی کہ میں مفتیان تو رجا خبر رکھو نمہ ہوتے ہیں کہ عالم بیا ولی ہوئے علم دیر خبر ته نه وي علم یو ملکیت ته وي علم یو صلاحیت ته وي چې د سړي ته یو صلاحیت او یو اهلیت ملاو شي یو قابلیت په سړي کې راپیدا شي ډېرې زیاتې مطالعې په نتیجه کې د ډېرې زیات خبرو د زده کولو په نتیجه کې د قرآن او د سنت د ډېرو معلوماتو په نتیجه کې د اجتهاداتو د استنباطاتو په نتیجه کې خلکو اجتهادات دې سړي ته دې خبره نه دا خبره څنګه معلومه کړه بیا دې بل دې بل نه دا بل خبره څنګه معلومه کړه دې بل دې آیات نه دا خبره څنګه معلومه کړه دې سره په سړي کې یو ملکه او یو قوت را پیدا شي دې صحابه کرامو کې دا قوت زیاته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحبت په وجه د قران د زده کړې په وجه د حدیث د پوهې په وجه دې ته وایي تعویل الاحادیث دې سورۃ یوسف کې جرازی خلک دا یې ترجمه کوي د خوبونو تعبیر د خوبونو تعبیر یو معنا صرف د خوبونو تعبیر ته تعبیر ال حدیث نه وای موسی یوسف علیه الصلوۃ والسلام ته الله تعالی علم د تعبیر ال احادیث ور تعبیر ال احادیث معنا دا د خبر مطلب ته رسیدو د خبر په مطلب کوی د طالب علمیا په زمانہ کې چې ته کتلې د هندستان څو عالم ده دا هغه چې تاسو پوښ کړی دی دا صحابه ډېر لوی عالمانو ګره صحابه او مستو داخله ډېر علما هغه ویاره د صحابه ډېر عالمان نارو شعبو غټ غټ کتابونه نه لري کړی دې شته اوس نو څه نو څه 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 کتابونه مستو خلق لري کړی نو غټ غلا غټ علم ور دي نور خلق سره شو نارو ته بیا په اردو ژبه کې ولجا یو جواب ولا ور کړل وې صحابه کرام چې وکنه وو برماته ته اور یہ لوگ رندا تھے وہ صحابہ کرام وہ برما والا برما برما دے ابھی نرجیہ کا یخت ہو جی اگر پوری دمرا نہیں مظاہر جی تو پور پوری نہ پور نہیں خدا خبر یہ پوری رہا پوری دیو جی برما اور رندا جی کا مدا پہ در پاس سنی گی نو اگر پور دیر جی آتی کی خلق پوری لگا در بردست تو کارے وہ دمرا دولی پوری جمع تو اگر نرجی یخت نہ گزی گی صحابہ کرام کا علم دیر جی آتی سکتا ہوں چاہتا خبر یخت گزی دو او نور مشت خلق خبر ډیره کوي خو د خبرې مطلب نه د
نبی علیہ الصلوۃ والسلام کمال دا دے دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اجازی شان دے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحبت کی یا خو اغا خلق چیارت دا جاہلیت علم بردار جاہلیت دا پار ازانم وجو بلک وجو مرنا پس تیرو لکفر دا پارم نمال بتیرو یعنی تاسو بحیران سے اغا ہندار رضی اللہ تعالیٰ عنہ جگر فارا وطو ہند جگر فارا ہندہ بانتحار ابن امیہ دا ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ خو دا یو طرف تخب جاہلیت دا مرسخ دا کہ دا جنگ رازی و خود کی جی خلق تکتر بکتر کی گی لدیو دا مرگری قرآن ہوئی کہ نا وَلَقَدْ صَدَقْكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ اِسْتَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِي اوہ خود مسلمانان دا زور غالب ہو پیش دیو تختی دو بیا حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوش جدا خلق را پوشو کہ جزا من اصل مونگا فتح ہو پڑا مداغی دا نفع دوا رستو خبر ملتا شو فدر وقت کی جدا خلق تختی نو دا ہندہ لگی او دا یو رو سڑے رہنی سے غیرت دا ورکی ویتو شرمی یہ نتا دانتا سڑے ویتو دانتا نر رہا انہا جنگ تختی یا او مجاہلیت کی دمرا سخت دا او بیاد نبی علیہ السلام پر دشمنی کی دمرا سخت دا کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سی نشک لئی او اینا او سگی رو باسی چپی او کلی دا اگر نبی آر جو لئے و بغالا بانے او یا چکل مسلمان شی ندا پرون پر دستل نبی علیہ السلام دا فتح مکی پر مقابان ناس دے او دا عدم عبدالمطلب دا خاندان سے خلق مرسل ناس دی او دی ہندی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا مسلمان شوی دا ندی دو سخی سرکری دی دا سخینا دا چینی چینی سرکری دی او یو دوم رمانی مشکیزے دولا کردی دا پایے کی پیچ چولی دی دا غین شربت جور کردی دا غین کی پاگا چولی دی او غین نبی علیہ السلام او خادمی لے ورکری دی نبی علیہ السلام تپوس کو رضا چا رہو لے گل ویدا ہندی رہو لے گل نبی علیہ السلام اپتا دعا اکرا دعای اکرا تو آغا بیا پوش آغا خادم اللہ علیہ ورطیب کی نبی علیہ السلام بلکا تا دعا اکرا تو دیر سیاد خوش آلہ شو بے خالہ کہ نبی علیہ السلام زمان آغا بد کول ایر کرا او ما تے دعا مکرا زمان حضیب قبول اکرا بدا ایدا کمال پا آخر کو نبی علیہ السلام دے مخامخ ہوئے ویو وقت دا سیو جلکا مسلمانان نو ته مو ډېر په ټوله دنیا کې مو ټول نه زیاده دښمنۍ ستا سره وو په دې ټوله سما کې مې ستا مدینه ناخوښه وه بدې مې شوه او په دې ټولو خلکو کې مې ته بدې شوې اوس په زړه کې مې داسې راغله بس ایمان مې راوړلو کلمه مې وویله اوس اوس دا اوس دته په زړه نه دا ویمه چې ټوله دنیا نه مې خوښ ته یو له ټولو نه مې خوښې ستا خبرې دي له ټولو نه مې خوښ ستا په دې خلکو کې تبدیلي راغله دا تبدیلي څنګه راغله دا تبدیلی را اتلال دا یو و سڑی که دا دومر صلاحیت سنگا پیدا شد دا یو و تن سنگا دا دنیا امام جور شد اسمان ستوره جور شد دا دا اقل دا اقل دا دی جواب نکی اقل سر دی جواب نیشتا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اعجازی شان دے دا قرآن اعجازی شان دے دا دا اسلام اعجازی شان دے نرم کل اگر اسلام چا پرشتیا مانو بانی زورت کس کر دا ہم دا اسکرو نحیرے جوڑے بیا دا مو ہے چھ دا خلق دا چکے مخلق ہوئی رجیب آقا دور و چرد دا دور خلق تو صحیح مانو کہ دا زرنا دا پیغمبر سرا و دا اللہ سرا و دا اللہ دا رسول سرا دا زرنا تعلق نساتی سر سری بولی تعلق ساتی سنجیدہ تعلق خلق نساتی سنجیدہ تعلق چاہ دا اللہ و دا اللہ دا رسول سرا ساتی لے اسے مگا صدا یہ دنی دا اللہ تعالی در باقی سب کلاو لے اللہ سنے اسے فراہ کری اللہ تعالی رسول جمعی ندر آکر و دا صلاحیتونه و دا قابلیتونه دا دی روخ بدلول پکار دا روخ بدلول پکار دا غیرت نورا دا غیرت دا روخ و دا بدل پرتوی غیرتی نور نلوی پیغمبر دی و نور نلوی غیرتی بیا اللہ پا پا انسانان نور نلوی غیرتی پیغمبر دی و پا دولو کائنات نور نلوی غیرتی اللہ پا دی ستا و زمان غیرت نوم غیرتی پا تا دا اومن ندیستا نلوی غیرتی زار پر ستا پس اگر تصور اولا وقت بیا دا چی بدی که اکم قربانه اگر جذبه وقت سر دا ورکولو جذبه وقت اگر جذبه اسلام طرف تراؤ در دور اگر اگر مقاصد بلوڑ کرو دا نبی علیہ السلام دی فرمائی بعثتو لی اتم ما مکارم الاخلاق زدی دا پار را لیگن شوئن چیز خو خویونا اگر کپل کمال دا ورسو یو خوی پس اگر کشتا خو خوی دے پاس طرف دیو سو پیسو دا پار دے دی دنیا دا پار دے دی اما ذاتی مقصد دا پار دے دی اما مولی گن منزل دی اما مولی گن مقصد دا پار دے اسلام نے سری پر ایک خیون کے لئے وسعت پیدا کی وسعت پسر کی پیدا کی دوے ہوا دا جنبی علیہ السلام دے خلق دے جب اسلام کے والا عرب قوی انصر اخا کے ظالمان او مظلومان ضرور مدد کہو کہ ظالمی ہو کہ مظلومی با ضرور فاتح ادری گر دا
سلام دې ما اوس دې هر زما ورور دې نبی عليه السلام یو ځل فرمایل انصر اخاک ظالما او مظلوما ضرور مدد کوو که ظالم او مظلوم صحابه کرام یا رسول الله ظالم نه مونږ څنګه چې مظلوم نه مونږ مدد کوو چې ظالم ګور اسی انداز بدل شو پیغمبر نه تاسو کې چې ظالم څنګه به مدد مخ کې ویل ظالم پس چې اسی پیدا وکړو بیا تاسو کې یا رسول الله چې ظالم نه څنګه به مدد کوو لمو زیر خو بدل شو بیا مونږ بل خبره درته کړې ظلم کوم راځي مرګ دی نه کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی ګوره د رسول الله به را باندې ګوره دا خبره دی نو هیڅ نه کوي مخکې دا خبره ته کړو چې روح دې ظلم دې ته ظلم کو بیا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام تربیت وکړو بیا دا خبره خاوره لګیدا چې د ظالم په مرګ ته څنګه ته بیا نبی علیہ السلام نه نو د دین نه وقدم مخکې شه هغه دا دی لاره چې کړی چې ظالم ضرور یوازې دا نه چې ضرور مدد نه کوي بلکه ضرور مدد دار چې د لاس نه ونیسي د چا د لاس نه نیول څوک د بدینه بندول دا دغه مدد کول دي نن سبا خو خلک وایي د بدینه بندول په پردي کار کې کار لري په دې ګروپ کې او په دې بعد علاقو کې چې خلک پاتې کېږي نو بیا ورته وایي یاره خپل کار حرکات نه زما د کافر ته څه کار دی دا زما خپل ذاتي کار دی دا زما ذاتي معامله ده تا په دې کې څه کار دی نه دا امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا د چا په کار کې کار لرل نه دي اګه دا مطلب نه شته په کار کې کار لرم نو دا یو محل ده پر یو محل کې نصیب فرض دا چې زه دا ته ویم چې سړی په غلا نه کوي سړی په پردي کور چار دی واره تحفظ باندې په مال کې چا په دروازه کې باندې اتریږي د چا زنانه او د بابا د سترګې نه ګوري ته ماته دا ته پردي کار کې کار دی پردي کار کې کار نه لرم دا خپل کار کې کار لرم یو سړی چې هغه دا کارونه کوي بیا زما دروازه دا نه بچکی بیا خدای یو ځای نو سړی چې غل شي لس کسه جوانان دي په دې کلي فرض کړه او په دې لسو کې یو غل شو نو د دې معنا دا ده چې 10% زما کور غیر محفوظ شو خو چې دوه پکې غلی شو نو 20% زما کور غیر محفوظ شو چې 15 پکې غلی شو نو 50% غیر محفوظ شو او چې په دې کې لس غل دي نو 100% غیر محفوظ یم خو که زه دې لسو غلو په ځای معنا دا نهه کم اتی کم اووی کم پنځه کم دوه کم نو په دغه ریشو په دغه تناسب باندې به زه محفوظ کېږم دا دا سړی داسې مداري ده دا د بل سړی د ګناه نه بندول دا په حقیقت کې دا د ځان نه دا ګناه لرې کول دي دا د خپل کور نه دا ګناه لرې کول دي دا چې صحابه کرامو کې دا کمال را پیدا شو دا د دې لپاره وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اجتماعیت ولا راوسته یو نظام او سړی ته خپل کار واله څوک علم تر یو دا علم پر میدان کې ای کارګاری دا علم کار واله چا چې حکومت کولای شي دا کار نه واله یعنی ابو ذر رضی الله تعالی عنہ راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یا رسول الله دا ټول خلق یو د فرانکی علاقې مشر کو بل د فرانکی علاقې مشر کو دا یو بشری د حکومت دی نو حکومت دی ما هم پکې په یو علاقې مشر کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي یا ابا ذر ان هذه امانه ابو ذر دا امانت دی دا به بوج بر و انی اراک ضعیفه زه تا ته ګورم ته دا امانت دوم چې ته ولې نه ته کمزورې بس هغه کمزوري شو دا هغه نبی دې سره تاسو نام ته پتا چې دا کمزوري نه پتا دا کار ته مکه دا پوېږي چې دا کار نه شم کولې دا ستاره کول وکړه نبی دې سره تاسو نام دا پردوم شناسي دا یو رسول په جندل بیا په دې موجوده زمانہ کې دا جدید سیاست تاسو دا جدید سیاسيات ګورې نو دا برته دا خې چې دا انفرادیت څه شی نه ده اجتماعیت ډېر اهم شی دی بس اداره اهم ده او فرد اهم نه دی دا خبره به تاسو نه راځي تاسو اداره اهم ده فرد افراد ځي او راځي ادارې باقي پاتې دا خبره ډېره غلطه خبره د پیغمبر طریقه دا وه چې اجتماعیت هم اهم دی او فرد هم اهم دی دا ټیک خبره ده چې اجتماعي مفاد چې دي هغه د فرد په مفاد باندې مقدم دي او فرد به ته ضایع کړي نه د فرد هغه انفرادیت او د هغه شخصیت او دا هغه انفرادیت دا برقرار ساتي د نبی له سره سلام وی کمال دا دا موجوده زمانہ کې دا کمال هیڅ چا کې نشته پر یو مې ادارو کې نشته پر یو مې حکومتونو کې هیڅ چا کې نشته په هیڅ کې مجموعي په هیڅ چا کې دا کمال نشته چې هغه فرد هغه شخصیت او د فرد هغه انفرادیت هم برقرار ساتي هغه د مجلس هم زخمی نه کی او دا یو وجود د اجتماعیت لپاره دا نه فائدې مواد نبی دې سره تاسو نام د چاغه انفرادي صلاحیت چې دا هغه دباو کړی نه ده هغه دې ولا کړې هغه له ترتی ورته شنو ما یو له هغه له پالش ورکړي دا د دې مګر دا کمال نه
اسلام دا کمال خلق کرا پیدا کړ اسلامی اداری چې په هغه باندې فرد هغه صلاحیت چې دی هغه شخصیت او هغه انفرادیت هغه ختمیږي نه هغه مزید ترقی کوي خو دغه موجود به هغه د اجتماعیت لپاره مفید وي همدا تاسو ګورئ د صحابه کرامو په ټول اجتماعیت کې دا لوی کمال دی چې هغه د اجتماعیت حسن ده او د هغې باوجود د هغه خپل انفرادي تشخص هم برقرار د هغه انفرادیت هم برقرار دی هغه انفرادیت د اجتماعیت لپاره چیلنج نه دی دی نه مخکې بیا یو قدم مخکې ځو رسول الله صلی الله علیه وسلم په وړوکوالي په ماشوموالي باندې یو سفر کړی دی د خپل تره ابوطالب سره روانو شام ته په سفر نبی علیه الصلاة والسلام د لسو دولسو کالو نو هغه نبی علیه الصلاة والسلام ورته ویي چې ته ځې نو زه خو زه خو م تا سره یم ته دې چېرته ځې په تا سره ځم ما چېرته پرېږدې نو ابوطالب نبی علیه الصلاة والسلام له ځان سره روان هلکه سفر ویلې ګرانې سفر ویلې تجارت سفر یې کړی بیا چې روانې کړو نو بصرا یو علاقه ده په دې شام کې بصرا د هغې رئیس ته او د هغې سردار ته نبی علیه الصلاة والسلام بیا ختم لیکلی هلته چې دا قافله ورسېده نو هلته یو راهب دی بحیرا دا هغه نوم دی خلک وایي دا بحیرا دی دا لفظ بحیرا وي غالبا دا لفظ بحیرا په ځای باندې بحیرا دا عجبي لفظ دی که تاسو هم بهوي نو سمه مسله پکې نشته خو ځینو خلکو اکثر لیکلی بحیرا هغه بحیرا راهب دی په یو ځای کې اوسېږي هغه چې دا قافله ولیده نو د یارانو ده نو دی ډوډۍ وکړه ورته یې ټول براشه د دې ټول لاړو نبی علیه الصلاة والسلام د یو بل لاندې ناست و ماشو کشره نه کړو نو هغه بحیرا ورته ویي چې یاره په تاسو کې څوک پاتې دي وي چې هغه یو هلک پاتې دی خو هغه دومره ماشو هلک دی یتیم هلک دی هغه وایي نه اسو په پاتې کوې نه هم راولې جرای وستلو خو چې نبی علیه الصلاة والسلام ته وکتل نبی علیه الصلاة والسلام نه تپوسونه وکړو ورته ویي چې ته خوب څنګه کوې ستا خوب څنګه دی نبی علیه الصلاة والسلام د خپل خوب خبره وکړه ته پاسې څنګه چې پاسې ستا څه کیفیت دی خوب کې څه کیفیت دی خوب نه بعد څه کیفیت دی بیا ته څه خبرې کې څه سوچ کې نبی علیه الصلاة والسلام ورته عامه خبره وکړه چې عام جواب ما ځین کې داسې څه سوچونه نه راځي یاري څه ویل څه ویل ویې زه ستا بحیرا راهب ورته ویي چې تا ته په لاته او په عزا باندې قسم در کوم چې ما ته به رښتیا رښتیا وي نبی علیه الصلاة والسلام یار یو خبره درته کوم د الله په عزا باندې ډېر بد لید وې دا نمونه مې ډېر سخت ناپسندیده دي زما لپاره مقبوس ترین دي ما تر دې نمونه ما اخله ما له چې ته پوس کړه الله تعالی په نوم زمانه ته پوس کړه نو هغه ته ویل ځکه د الله تعالی په نوم درته ته پوس کړم وای چې سوي به وای مې پلار دي مې زه خو یتیم پاتې شوی پیدا شوی نو ما پلار خو پاتې شوی زما ته پیدا شې مخکې وفات بیا خلکو له تپوس وکړو ویل ده مشر څوک شته دی په دې ناستو کسانو کې ابو طالب پاسې دی ویل او زه یې وې دې سي وې دې پلار مې د پلار مړ دی زه ګورم د پلار د پیدایښت مخکې مړ دی ویل هغه ما وراره دی وې دا چې څنګه کوي دا وراره دی واپس بوځ او کدا يهوديان ولي د دې په عیسایو کدا يهوديان ولي نو ډېر تکلیف ورته ورسې او ځینې روایت مې نه کولی ستل چې بعد يهوديان او درې کسان دي چې هغه ته پته لګېدلې ته هغه نبی صلی الله علیه وسلم باندې حمله اراده کړې په ابو طالب پای باندې پوښې ویلې او بیا نبی صلی الله علیه وسلم واپس راوستل خلق وای چې دا بحیرا راهب د عیسایان دا اعتراض کوي د دې وجه نه زموږ بعض مسلمانانو دا ویلي چې دا قصه غلطه ده دا مه وایه دا قصه دا د بحیرا راهب دا قصه مه کوه ځکه چې دا دې نه عیسایان دا مطلب لري چې نبی صلی الله علیه وسلم دا راهب سره ملاقات وشو نو دا غنه ډېرې خبرې زده کړې او دا وروسته چې کومې خبرې وکړې دا بیا دا غنه زده کړې نو زه هم چې په دې اعتراض باندې ته خبرې پرېږدې دا خو بیا ډېرې خبرې بیا نمونه پاتې شوې چې د بحیرا راهب نه نبی صلی الله علیه وسلم په دغه یو ملاقات کې ټول خلکو په مخ کې لویه جرګه وه لویه قافله وه دغه ټولې قافلې په مخ کې نبی صلی الله علیه وسلم د دولسو کالو په عمر کې د هغه سره ملاقات وکړو د هغه نه دومره علم زده کړو چې د څلوېښتو کالو پورې علم پټ ساتلی و بیا ورو ورو لږ لږ راښکاره کوو نو د بحیرا راهب په خپله ولې دا علم نه راښکاره کوو دا دومره علم چې ده سره و دی خپل بچي ته خپل چې ته رشته دارانو ته د خپل کلي خلکو ته چې دا په کوم ځای کې اوسېده هلته خلکو ته یې ولې نه ښودو بیا دا خبره د نبی علیه الصلاة والسلام خو د عیسایت په باره کې رد کړې ده چې عیسایان وایي چې خدایان درې دي نو دا خبره هم د بحیرا راهب نه زده کړې وه چې د عیسایان چې وایي چې خدایان درې دي دا خبره غلطه ده خدای یو دی عیسی علیه الصلاة والسلام د خدای زوی نه دی د الله تعالی پیغمبر دی دا خبره د بحیرا راهب نه زده کړې وه عیسی علیه السلام پانسی شوی نه دی الله تعالی پر اسمان ته خېژولی دی دا یې د بحیرا راهب نه زده کړې وه نو که دا درې
شوی نه ده ځکه نبی علیه السلام جناب اعوذ بالله دا خبره یې کړې وه تاسو چې وایئ چې خدایان دي د عیسی علیه السلام د خدای سره په خدایۍ کې شریک دی نو دا خبره خو غلطه ده ځکه نبی علیه السلام دا ویلي دي ستاسو د وینا مطابق نبی علیه السلام دا د بحیرا راهب نږدې کړي نو تاسو دا خپله خبره پرېدی ولې نه دا سړي به پرې غاړه کړېده درې کوې ولې نه بیا چې دا پیمه چې بحیرا راهب نه نبی علیه السلام دا خبره زده کړې نو دا خو ویرې د چا نه زده کړې دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر یوم وینا باندې د خلکو سرونه ورکول په خود کې اته کسان د نبی علیہ السلام په دفاع کې شهیدان شو دا خو نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام د چانس د کړو د دې بحیرا راهب سره داسې صدا مو چې هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته خوده لیو بیا دا خبره هم کومه چې بحیرا راهب خو راهب وکړ راهب دې ته وجه په کوټه کې دنده ناش نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ټول عمر په میدان کې تیر کړل په میدان کې د ګرځېدنې د چانس د کړو رسول الله صلی الله علیه و سلم په میدان کې تیر کړی د بدر میدان دی د طائف میدان دی د احد میدان دی د تبوک میدان دی د حنین میدان دی دا د میدان خبرې د چانه زده کړې بیا زه دا خبره هم کومه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عیسایان نور هم راغلي د نجران عیسایان وفد راغلی نجران دا نجران اوس په دې سعودي کې دی دا یو شمره د دې سعودي دا په هغه زمانه کې په یمن کې نو د دې نجران وفد راغلی درې ورځې د نبی علیه صلاة وسلام سره مناظرې وکړې خبر یې نه منلې ظاهره خبره ده یو سړی تو شنډی وي نو ته به څنګه پټ کړې نو آخر کار رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویلي داسې چل وکړو د الله تعالی په وینا باندې سورة آل عمران وایي چې فقل تعالوا ندعو ابنانا وابناکم ونسانا ونساکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتهل فنجعل لعنت الله على الظالمين نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ویل چې خبره نه مانی نو داسې چل به وکړو چې سبا له راشئ تاسو او زه به خپل بچي راوړم او یو کلام میدان ته به وسو تاسو به مخامخ ودرېږئ او زه به مخامخ ودرېږم او بیا به د الله تعالی نه دعا وغواړو چې الله تعالی چې زمونږ په مونږ فرید کړي او په دغه فرید کې کوم فرشتیا یې هغه بچ کړي او چې کوم په دروغه یې هغه تباه کړي او تاسو به هم پرې امین وایئ او زه به هم پرې امین وایم راځئ چې وځو نو سهار نبی علیه الصلوۃ والسلام حضرت علی او حضرت فاطمه او حضرت حسن او حضرت حسین را روان کړل او دې ته ویې زه راځئ راځئ چې ځو دې چې د یو بل ته وکتل په دې کې یو کس وو اغا اسقف د دې مشر سردار هغه ورته وی زما دې په الله قسمی چې دا داسې مخونه دي دې مخونه ته ګوره دې کې اورانا ده وی چې کدا خیره وکړي نه واځي دا نه چې دلته په تباشه په نجران باندې ټول ور شي هغه باندې ټول تنور شي راځي چې د دې سره سول هو نو زه دا تاسو کومه چې بیا له نجران دې خلکو د نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ورته باندې لږه کته فاوسه نه اوذ بالله زمونږ د عاقل شاګرد دې نو بس را دوستا او مو خبره یا ودا بیا بیا د اخیری او یو خبره ور یا خدای له یو خبره بیا چې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم هرقل ته خط لیکله او هرقل ویلی چې دا خبره رښتیا ده د محمد صلی الله علیه وسلم ما ته کوم خبره راوړه چې د نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکي نو زما د خپل لاندې د اسما کور د په قبضه کې راځي نو استاد هرقل بیا د نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم دمره ولې یریدو او تلې به هغه د بهرام شان ونور خلک مو هغه ته ویلی چې هغه دا خو یا وا خبره د مراد دې دا خبره یا وا بیا هغه د نبی صلی الله علیه وسلم د خبره جواب د اوسه پورې ونه لیدل کړه بیا د جاشي ولې د نبی صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړل دا خو مشایم بیا د جاشي چې کوم وخت راغلی او دا بیا او کسان مکی مو زمیتا او قران د دې تذکره کوي و اذا سمعوا ما انزل الى الرسول ترى اعينهم تفيض من الدمع چې قران یې وورید نو جړل به استرونه به وخه به دې به مخه مخنه مسلمانانو مسلم مسلمان مخکې نه موږ مسلمان موږ عیسایان نه یو موږ مسلمانان یو دا انصار خلق چې قران ورته انصار وایي قالوا انا نصارى موږ نصرانیان یو من انصاري الى الله چې ځانته به انصار او نصارا وایي نو دا خلق بیا ولې په نبی علیه الصلوۃ والسلام باندې ایمان راوړو دا خبره چې د بحیرا راهب یا د بحیرا راهب نه نبی علیه الصلوۃ والسلام خبره دی نه یې نه دی پکار ملاقات ور سره وکړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا تاسو زړه نه مده کړی او زړه چې نبی علیہ السلام سره په یو ملاقات کې یو څو منټ خبرو کې زګی دا واقعي دنیا ته ولې زړه نه کوي دا په خپل ولې دنیا ته دا ستوري بشر دی دا نه خدای شي مثال دی چې سره وي چې دا هیر نه دا هیر دا خپل غلره دی چې دا چمک چې کنه دا په دشکرو نه راغلی دشکرو کې چې موږ دا زګی دا هیر دا سره یو دا شو دا زګی او چمک دا هغه خبره وځه کې نه تداو دین انکار نه مګر محمد ابن شاغر په تفصیل باندې دا خبره بیان کړه بل خبره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې د حضرت خدیجه رضی الله عنها سره د واده مسله
نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا مال واسطہ تاجر و تجارت میں کو داغی مال واسطہ دا ڈر پاک بی بی وا دیتا میں طاہرہ وی لا طاہرہ پر نمی ہو خدیجہ ہو دا عام طور پر نظر تلفظ خدیجہ دے خدیجہ بہتا نو ہے خدیجہ رضی اللہ تعالی نو دا دے دیر زیاد مالدار خدم ہو دیر زیاد پاک خدم ہو دیر زیاد دخیار خدم ہو دیر دو خاوندان بلو نو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارکی وارد ہے جدا سے وہ جوان دے اور دیر زیاد صادق دے دیر زیاد امانت دار دے نو نبی علیہ السلام تے پیغام ہو لے کہ زمان دا مال والا و تجارت مزاربت دے ہوتا ہے مزاربت دیتا ہوئی کہ پیسے بھی زمائی اور محنت بستائی اور گٹا بردوار شریک ہے کہ تاوان شو تاوان لوگ پیسے اوپر سے زی اور گٹا رو شو گٹا بردوار شریک ہے دیتا مزاربت نا مزاربت من سبے خلق بدنام ان کو دیر جیا فدین امہ نے خلق کر سکتے بارحال دا اصل شہر ہے دا اسلام برقرار ساتھ نبی زبال اعمال والا و لارسل نبی علیہ السلام شام تا لالا و نور کسان امو سرو دلی حضرت خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہ غلام و میسرہ اگر امو سرو واپس سرار انو دے میسرہ نبی علیہ السلام پر بارک دیر سبولی دل دیر سا جبا جبا خبری اولی دے رہے حضرت خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو خوری خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو دو آدھو بیر پیغامون خلق ورکر واگی دچا پیغام نو آبستے نو بیا پخپل آبانی نبی علیہ السلام تو دمان وعدہ پیغام رہو نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل تر طالب او حضرت حمزه رضی اللہ تعالی عنہ دې سره مشوره وکړه هغه ورته چې شهید دا خبره ابو طالب یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نکاح او الله د حضرت خدیجه رضی اللہ تعالی عنہ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام عمر 50 کال او د خدیجه رضی اللہ تعالی عنہ عمر 60 کال انزل لس کال ته مشوره او دا بیبی د ټول ناولانه مسلمان دا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې ټول ناول ایمان راوړل حال کې یو خزه پر ډېر په مشکل باندې د خپل خاون اهمیت او دغه صلاحیت او دغه قابلیت مني تاسو به په شاورې دې خلو په شاورې خبره کړې ده و یو پیرو نو یې هغه خزه به ورته ویل ما ته څه پیرې و یې پیر هغه څوک وو دلته په دې لار او دغه روان په یو وار روان البته کیسه ده اسې نه بیا څه پای شته دې پیر البته نو وارو زین پرې په دې کې څه کمال نشته الوتل به وایي باندې بل چا خبرې نه مني پیغمبران نرموتی نه دي یا لکه الو چې کوم ماشه ام کنه نو ماشه څه ګور خو نه ده الو ته نس برګه نه خنه ده خدا کی شو خیر مشهور کړی ده دلیل ته به ګوري دلیل ته ثبوت ته به ګوري چې خبره ده قران او سنت مطابق برابر ده کنه ده او کیسه کی صحیح نو نو یا خو دې ته وی چې کور ته راغی هغه خو ورته وی چې تم ځان ته پیر وی پیر راځي هغه الو ته اچھا الو ته وی خو زه وم کنه وی خدای خپل ذکر پیلې وی خدای خپل ذکر پیلې خزر چا کمال زمانه دا خلیفه ترته خود ټول نه لوی اول نه زل رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت خبره وکړه حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها ومنه هم د عمر کې د کشرو جن 25 سال او 40 پنځل لس کال فرق ده پنځل لس کال د نبی صلی الله علیه وسلم په عمر کې کشرو دا لوی کمال د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغه خلج د نبی صلی الله علیه وسلم نه مخکې دوه خاوندان مې ځلي دي بیا د نبی صلی الله علیه وسلم ټول بچي مې هغه نه دي نبی صلی الله علیه وسلم ته د واده پیغام مې لېږلی دی او دا غوښتنه بعد هم چې هغه ووایي چې نبی صلی الله علیه وسلم زه پیغمبر شوی یم نو ټول ما اول حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها وایي او تر دې هغه لته پیغمبر شوی او زه ټول ناول په تاسو باندې ایمان لرم په دې مخ پر لګي او پوسټ ډیر زیات په باندې ده ما ته چاره ولې نه راځو سه پکې یو لوګه سان راولې چې په دنیا کې دا څه سره نشته رېږي دا یو نه چې زیات ودونه کړی او خپل اورنې خلې سره دا نه مینه معلومه چې اورنې خلې سره مینه کړې ما وته ویل دا خبره غلطه ده دا ټول اورنې شخصیت او عظیم شخصیت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ده چې هغه ټول عمر د خدیجه رضی الله تعالی عنها چې کومه مینه کړې دا مینه د چا د دې بي بي سره نه و دا کمال هغه د خلکو د لوی ناشونه خبره ښکاری یو سړی چې هغه دوی وعده وکړي نو لازم الله هغه دوی خیر سره ډېر وضعیت مینه او هغه اولنۍ ښځه چې بوډۍ ده یو څلوېښت کاله ښځه چې چېغ بوډۍ شي کنه او دوه خاوندانو نه مخکې بچیم دي نو د هغې باوجود د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مینې مثال چې دی هغه د حضرت خدیجې رضی الله عنها دومره مینه د نبي علیه السلام ورسره وه د وفات نه بعد په مدینه منوره کې د حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها مخکې مې د هغې تذکره کوله چې چېرته به چې دې مېلې لاړتو نو نبی علیہ السلام نو ویل خدیجی مرګور ته خو حوله
د خديجه مرګر له دغه وله د خديجه رضی الله عنها مرګر به وای کنه دوستانه به وای زول به وای د کلی باشند غالي به وای نه مدینه منوره ته هجرت کوله د مسلمانانو شې دي نبی له صلوات والسلام با داری تذکرہ کولا مجدات ولولی میں اوزر حضرت عائشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بصور اللہ حضرت عائشی پا مخ کی بھی ہم کی او سڑے دا کولا چی دی یوی خدی پا مخ کی دی بلی خدی صفت چی اغام ردہ وفات شوی دا اور داری صفت نبی علیہ صلی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا مخ کی کئی حضرت عائشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی ما ہی چی کہ ان لم یکن فی الدنیا الا خدیجہ کہ ان لم تکن فی الدنیا امرأة الا خدیجہ پا دنیا کی بس صرف خدیجہ خدر و بلا خدر نو جلتا چته دا اوسه پرودا لري صفات کې نبی له صلوات والسلام ته ویل ته تاسو په تاسو جهاد دي چې څنګه به خدای هغه د ما رسول الله پرسته او څنګه مدد کړی دی او هغه د ما رسول الله تسلیم علی را کړی دا په هر معاملې کې چې زه په خپل راغلی ما نبی د ما په غم کې اضافه نه کړی هغه د ما په خوشحالي کې اضافه کړی دا هغه ما ته تسلی را کړی او ما یو ملګرتیا او داسې ملګرتیا چې ما نه لري دا هغه خزه ما نه لري دا هغه خېګړه د ما نه لري دا حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها سره ولاده رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا د هغه خلکو اعتراض ته کوری چې کوم خلک د نبی علیه السلام پر کثرت تعدد ازواج باندې اعتراض کوي چې نبی علیه السلام ډیر ودونه کړی کوم سره چې ډیر ودونه شوق کوي نو بیا د پیزیستو غل په عمر کې هغه سمېخ تو غل د بډې سره واده کوي او چې شو پوری حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها ژوندې و نبی علیه السلام پر واده نه وکړي الله سم کال باندې د نبوت چې کله حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات شوه او حضرت ابو طالب کو فاطمہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډیر زیات خپل د دې او په تاریخ کې ته د غم کال وي حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها په ژوند کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بل واده تصور نه کړ دا نه بار بیا حضرت سعد رضی الله تعالی عنها سره نکاح وکړ او حضرت خدیجه حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها تاسو ته وکړ دا حضرت سعد رضی الله تعالی عنها سره دا نکاح چې دا بیا چې الله تعالی نبی علیہ السلام له تعدد اجازه ورکړه تعدد اجازه خو کنه خلکو په هغه زمانہ کې چې نبی علیہ السلام سره یو خدیجه خدیجه پیندل مشکالا په دې کار کې یو خدیجه و رضی الله تعالی عنها په هغه زمانہ کې خلکو لاس لاس شول شول خو دی او دا په ورته نه شو کړه بیا ول نبی علیہ السلام هم دا کوي یو خدیجه خلکو دا کوي او دا هغه شو پورې ژوندې واره پورې بل واده نه لیکل دا د دعوت لپاره ډیر ضروري خبره وا دا د قبایل سره د تعلق ساتلو لپاره ډیر زیات ضروري خبره وه ان شاء الله ورته په دې باندې مزید تفصیلي خبره بیا راځي بل د نبی صلی الله علیه وسلم په ژوند کې یو اهم واقع دا شوې و چې نبی صلی الله علیه وسلم تقریبا د 35 سالو نبوت نه پنځه کاله مخکې خبره ده چې سیلاب راغلی او د بیت الله شریف را غړېدلې دا عربو د خلکو قریشیان دا فیصله وکړه چې د بیت الله سره نو جوړو جدا دوباره جوړو نو هغه کې بیا غي اعلان وکړي چې سره حلال پیسې نو هغه حلال پیسې دراوړې حرام پیسې به دراوړې خاص کر چې سود کوي نو ګورې سود ولا پیسې به دراوړې یعنې دا سود نه وي مې ریدل وې دې چې سره حلال پیسې جایز هغه حلال او حرام یو تصور دی په دماغ کې تجارت حلال کاروبار او چې څوک سود خوري دا سود خور پیسې به ګورې نه لږه دا الله تعالی کوو دی نن سبا خلک په دې نه دي خو بس په سود باندې ګټي او راځي چې مزونه به جوړوي دا یو جنا پای کې سود اغه څه د دین نه پکې چاته څه فائدہ رسیږي او نه پکې هغه مونږه عبادت خو کې عبادت پکې په مخه دی وړي او کله پکې دوه وجه نه کیږي او کله پکې شتل کیږي او کله پکې د یو ملکی او کله پکې د بل ملکی دا زموږ د حرام او حرام او د حلال او تصور ختم شوی هغه زمانه کې وی دا به سلام نو بیا په خپل باندې مزوري په خپل ډول له خټې کډې به په خپل ډول وي جن روایت کې دا مرادي شلو وغټې راوړي خلو وغټې راوړي دیوارونه به وځه حجرې اسمت چې کوم د دې په خبرو کې په مصدر علي د حجر اسود په خپل ځای کې شو مداري قبلي سردار وي زبې دو قریب دا و چې د مکیش خلک دیو بل سره ټول راغستي وي او یو بل وجود دي په دا وخت کې یو سړی دی دا هم د غالبا ابو امیہ ابو امیہ د مغیره زوی دا ورته وی دی اخر کو تاسو به یو بل نوکه دا خبره فیصله کې په یو خبره راغون شي یو خبره فیصله کې دا مسله حل کیږي نه داسي نو خپل ویرا دې فیصلې ته کې نو سپه سره به یو کس پکې دار وي چې لکه داسې چې په کوچ په دا دروازه باندې سار د ټول نو وخت کې هم سره لاره نه وته کنه بس هغه به دا فیصله کوي سار چې پوری نبی له صلوات و سلام باندې نو خپل چې وګه د محمد دې هاذا محمد والله رضينا هاذا امين دا محمد صلی الله علیه وسلم دې کې اسی چې د دنیا سره ورې مو پیسې خوشاله
او محمد صلی الله علیه و آله مو اسم خوشالی دا صادق دے دا امین دے امانت دار بدے چھ کہ میں سرو کہ متاسم منظور نبی علیہ الصلوۃ والسلام راے او صادق خور کو او حجر اسود کان راوا اس پائے کہ کہ ہم بے یو یو سردار تو جراشے دا ہر قبیلے سردار معلوم سردار اگر تے جراشے او دے دے غاڑی ونی سے دا غاڑی پس کی ونی سے او دا اس چھ جو چھ تے ویرا ویرا دے جن دے راوا اس وی کاسی ونی سے بے راوا اس تو کھل لا سکے ہو پاسار چاوی دا بہت پیارو ہی دا مجھا سار چاوی بس مل چھت کنا بدا ما بتی سو شوا اور دور نہ ہو ایک دیو بس سار جگہ مطلب نہ ہو دے حجر اسود اگر احترام اور پاگے برکت کی زن شامل اول مقصد نو اگر برکت کی اسم شامل شو دا اگر واقعات کی جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دے اخبر قوم کی پا امین اور پا صادق مشہور کرے دین ادا نہ معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین دے پیغمبر ہے پتہ ہو یا شان کے سخیال قران دا وی وما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب استاد اتم انا وجب ما بنا کتاب نازل دی یہ خلق دا خبر کری دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دا خبر دی صادق دے امین دے دا نہ خفہ کی موجود دی دا نہ خفہ کی موجود دی خود دے باوجود نبی علیہ الصلوۃ والسلام پس پل زین کے پیغمبر ہے پس تم نو پس امید نو لا چکل پر ایک آرہ را کہ اولنے وحی پر نبی علیہ السلام مانگر آلا اور نبی علیہ السلام راضی ہوں کہ انی خشیتو علی نفسی سے پسان یریگم نو بعضی کسان چی اگوی با اسلام اعتراض کی ناگی یہ اعتراض دا کر چکور نبی علیہ السلام مانے اول ذر وحی را لا اور اول ذر نبی علیہ السلام دا زن ببارکی ہوئی جسے یریگم نا دا ما سر دا چکم دا واقعی بشوا دا چی پیغمبر شو دا بسند چل کی گی وی گورو چی کم سڑے اوی اعتراض کی وی چی کم سڑے پا اولنے وحی بانے دخ پل زان پر بارک دا سی یری گی تا سوا جدا پیغمبر دے دار دی خبر سبوت دے جدا دا دا دی نوز بلدہ دا پیغمبر لائق نو کنی دا وی یری دو سنگ دا پکار دا خوشان را دیو زیا سر آگلے با پدی لارا بانے چلے والے خلق دا جے خلق دا اسمان دا بما مانے وحی رالا اگوی سی یری گم خبر دار جدے پلی خبر پوئی گی نا دا خبر جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر زن مانی یری گی دا دی خبر ثبوت دے جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا پیغمبر ہے پتہ من نو کہ پتہ خبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام خوشحالہ شیر ہے اور دیر خوشحالہ نے ہر چاہتے ہوئے جی گورے کرنے تاس ویسے مانے مانے زر پیغمبر شو نو دی مانا بداوا جی خلق بدا شک کے ولی جی گورے دا پخبلہ پتہ مانو نوچی رشے و تمیلہ و سنگا خوشحالہ شو نوچی پتہ مانو نو قرآن خدا ہوئی جی تپتہ مانوی لو کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دغه وخت د دې خطرې اظهار نه وکړي او د دې خطرې اظهار چې دغه خطر له ازو بد نه بوت څنګه چې دا په ما باندې ډېر نه بوت ځان او ډېر کمزور ښکاری ته الله تعالی هغه خلق چې ته دې چې ته ځان کمزور من تواضع علی الله رفع الله شو چې الله تعالی په ځان مخ کې ځان کمزور حساب دی الله تعالی هغه خلق چې ته چې ته ځان ډېر نه خلق کاری هغه خلق الله تعالی ته کوي دا تواضع د نبی صلی الله علیه و سلم نزد کا دا ستکه د نبی صلی الله علیه و سلم د پیغمبر په تا منو زکه هو دا خبره چې بخ کار شو چې دا د ټول دنیا سره د غره والدی چرته زمانہ په دې کې شو ته هیو نشي زکه هو دا حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها دا نو چې په پیغمبره پیغمبر کې شک نو لیکن دا خبره په دې انداز کې کیدا اعتراض کوونکی لیکن اعوذ بالله پیغمبر علیہ السلام پخپل پیغمبر علیہ السلام نا کہ شک میں نا حضرت خدیجی بہت دا ویلی وی کہ نا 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 شک مکہ ہوتا پیغمبر اگر وہ دا نا ہوئی اگر وہ تمہیں واللہ لا یفزیس اللہ اللہ تعالیٰ مطلعہ مدد نپری دی اللہ بد شرمی نا اللہ بد مدد کئی کہ پوری دنیا سر لگر ریخ اللہ تعالیٰ دے پر پشت بانے دے اللہ تعالیٰ دے مدد کئی سکہ انکا لتصلو الرحمہ تد خلق سرار اشتی پالے وتحمل الكلا دخل بوجنه لي وتقر الزيفة أو دخل من المستيا من المنوم من المستيا كي وتكسب المعدومة نتيجة لبرتك وتسمية غلا برتك وتعين على نوائب الحق خلق ذي حديث ترجمة برشان تكي وتعين على نوائب الحق تبحقا كده خلق مرجعتيا كي ده مثل ذلك وتعين الحق على نوائبه تو نہ مصیبتوں کا وجود حق نہ پارا ہو درے گی تاکہ دا کمال لے تو دیتا ہوں گورے دا خبر حق دا لیکن دو دنیا جہان مصیبتوں کا تارا جی تارا مصیبتوں کا تیار ہے وہ حق پر خوضو تلے گیا تو دا حق نہ پارا قربانی ورکے دا دی جملے ترجمہ دا وتعین الحق على نوائب تو دا حق مرگر کیا کہ دا حق مدد کیا سرد دیرے دا حق مدد کیا اور گران دی
مداستا کمال سنی خلق ده حق مرگرتیا کی چی کلا ده حق مرگرتیا سانه سو مشکل ورطا نی نبیا ده حق مرگرتیا کی وجه ده حق مرگرتیا کلا مشکل شی نبیا آقا ده حق نپار قربانی نورکی ده نبی صلی اللہ علیہ وسلم ده ابتدان ادا کمال چی کلا خبر ورطا حق کاری ده مداغی ده پاره دا حضرت خدیجه رضی اللہ تعالی عنہ بیا ده نبی صلی اللہ علیہ وسلم ده تسلی پدی کرده ده او ده که آخری خبر ده زیر دیکی نوی که نبی صلی اللہ علیہ وسلم مانی وحیران ده آقی خبر مبیا تفصیل بیانو نو ده نبی صلی اللہ علیہ وسلم با کمالات اگی جکم کمالات حضرت خدیجه رضی اللہ تعالی عنہ ذکر کرد اگر طول ده بندگان ده حقوق سر تعلق ساتی ده انسانان ده حقوق سر تعلق ساتی سوک چه ده اللہ تعالی ده دین خدمت که ولو آنی نو پکار ده انسانان ده حقوق و خیال ساتی لو سره د دین خدمت دی ته وجه سره د الله سره مخکله رابطه برابر ساتم او د مخلوق پروا نه ساتم دا خبره غلطه بنیادی خبره ده د مخلوق خدمت کوم کې د مخلوق حقوق کوم ادا کې او د مخلوق کې اوسې کې دینه مزان جدا نه غنه دینه مزان چې ته اوچت نه غنه کته د انسانانو ته چې په کومه زمانه کې پیدا کی ته ډیر لوی شولې په دې ته په کومه زمانه کې پیدا یې په دا زمانه له خپل سره اوسېګا دایي سره ناس پاس اوسېګا دایي سره پکې ناس ټول شرم نه محسوسوا پیغمبر نه لوی څوک نشته هم دغه خلکو سره اوسېږي همدغې خلکو سره ناس پاس دی د هغې هغه ګډې وړې خبرې هم اوري په هغې صبر هم کوي په هغې برداشت هم کوي دا د پیغمبرانه خوی دی دا د راهبانو خوی به په ځان کې نه راپیدا کوي چې ځان له خلکو نه ځان بالکل جدا دا بله خبره ده چې علامه اقبال د پیر رومي او د مرید هندي یو خبره کوي په هغې کې هغه یو سوال کوي د پیر رومي نه چې یاره د دې خلکو سره ډېر زیات پاتې شم د دې خلکو نه جدا پاتې شم هغه وایي دا یو خبره مې واوره چې په دې خلکو کې داسې خلک هم شته چې د هغې سره کېناستل ولې نه یي پکار او په دې خلکو کې داسې هم خلک شته چې د هغې نه ځانله کېدل نه یي پکار نو دا پکې ګوره چې کوم خلک هغه دي چې هغې سره کېناستل نه دي پکار او کوم خلک هغه دي چې د هغې نه جدا کېدل نه دي پکار بهرحال دا د پیغمبر د تعلیماتو نتیجه ده.